خبرونه سره ټیکی اورو. د امریکا غږ آشنا تلویزیون د نن شپې د خبرونو سرټیکی د بی بی سی خبری شبکې سره د پخوانی ولسمشر اشرف غنی د مرکې مهم ټیکی او تحلیل. پخوانی افغان ولسمشر محمد اشرف غنی ویلي د امریکا په ګډون په خپلو نړیوالو شریکانو باندې اعتماد د ده یوه اشتباه وه، او ادعا یې کړې چې د هغه بهرنیو متحدینو هغه قرباني کړ څو په افغانستان کې د ګډوډۍ او کړکېچ پړه پر ده ورواچوي. دا او د اگست 15مې په ورځ د ارګ د یوه امنیتي چارواکي څرګندونې در اورو. بایدن او پوتین د اوکراین په وضعیت خبرې کوي. د متحده ایالاتو جک پوري چارواکي ویلي چې د امریکا جمهور رئیس جو بایدن او د روسیې جمهور رئیس ولادمیر پوتین به نن د پنجشنبې په ورځ په تلیفون کې خبرې وکړي. او د افغانستان د بېوزلو دپاره ژوند ورځ تر بلې لا سختیږي. ملګری ملتونه اټکل کوي چې نږدې 23 میلیونه افغانان چې نږدې 55% نفوس یې جوړوي د لوږې له خورا سختې څپې سره، او نږدې 9 میلیونه د ژمي په رارسېدو سره د قحطۍ له خطر سره مخ دي. هیله ده د خپرونې تر پایه موږ سره اوسئ. قدرمنو لیدونکو سلام. نن پنجشنبه ده، د مرغومي 9 نیټه او د 2020 کال د دسمبر دیر شمازه. خایسته سعادت لامیم. په پیل کې د بی بی سی خبری شبکې سره د پخواني ولسمشر اشرف غنی د مرکې مهم ټیکی او تحلیل د خپرونې د ګران میلمه د افغانستان د کورنیو چارو پخواني وزیر علي احمد جلالي صاحب له خولې اورو. نور سیمه ایز او نړیوال رپورټونه هم لرو. له وړاندې ستاسو له ملتیا مننه کوم. هیله ده د خپرونې تر پایه موږ سره مل اوسئ. رئیس محمد اشرف غنی په بهرنیو همکارانو په ځانګړې توګه متحده ایالاتو باور کول خپل یو سهوه بللې، او ادعا یې کړې چې بهرنیو همکارانو دای قرباني کړی چې په افغانستان کې د اوسنیو ګډوډیو او ناورین مسؤلیت د هغه پر غاړه واچوي. د جمهوریت تر سقوط وروسته ښاغلی غنی په خپله لومړۍ مرکه کې چې د بی بی سي راډیو خپره کړې ده او د برطانیې د پخواني لوی درستیز جنرال کارډر سره غږېدلی دی، د افغانستان څخه وتل ناڅاپي پرېکړه وبلله، او زیاته یې کړه چې دا پرېکړه یې وروسته تر هغې وکړه چې احوال ورکړ شو چې د افغانستان امنیتي ځواکونه د کابل او ارګ د خوندیتوب وړتیا نه لري. ښاغلی غنی د کابل څخه د وتو څو دلایل وړاندې کړدي. هغه په مرکې کې وویل د هغې ورځې په سهار مې فکر هم نه کاوه چې ماسپښین به له افغانستان ووزم. موږ ته ویل سوي وو چې حقاني شبکه به کابل ته نه داخلیږي، خو دوه ساعته وروسته وضعیت بدل و. د ملي امنیت سلاحکار ډاکټر محب او د ولسمشر د امنیت ځانګړي ځواک قمندان راغلل او راته وویل چې پی پی اس یعنی د ارګ امنیت سقوط کړی. که ما مقاومت کړی وای نو دوی ټول به وژل سوي وای. دا توان یې نه درلود چې زما او د محب دفاع وکړي. ډاکټر محب سخت وارخطا و. ما ته یې له دوو دقیقو ډیر وخت را نه کړ. زما هدایت دا و چې خوست ته د تلو تابیا ونیسو. هغه محب راته وویل چې خوست او جلال آباد هم سقوط کړی. زه نه پوهېدلم چې چیرې ځو. کله چې الوتکه پورته سوه ایله هغه وخت پوه شوم چې له افغانستان نه وزو، نو دا هر څه ډیر ناڅاپه وشول. ښاغلی غنی په دې مرکې کې په هغه څه چې په افغانستان کې پیښ شول ناخوښي وښوده، او د بهرنیو همکارانو او په ځانګړې توګه د متحده ایالاتو د ملامت کولو په هکله یې داسې ویل: زه له بده مرغه په تیاره کې ساتل سوی وم. موږ ته هېڅکله فرصت را نه کړل سو چې د طالبانو سره خبرو ته کینو. خلیلزاد ورسره کېناست. د امریکا مسله وه، د افغانانو نه وه. موږ یې په بشپړه توګه له صحنې ایستلي وو. قدرمنو لیدونکو، د طالبانو لخوا د کابل د سقوط نه وروسته ښاغلی غنی د بی بی سي راډیو سره په لومړنۍ مرکې کې ویلي چې د افغانستان د ولس غوسه د درک وړ ده، چې دای په افغانستان کې د طالبانو د تسلط او په هیواد کې د اوسنی وضعیت مسؤل بولی. د بی بی سی سره د مرکې د مهمو ټکیو تحلیل د خبرونې قدرمن میلمه د افغانستان د کورنیو چارو پخوانی وزیر علي احمد جلالي صاحب نه اورو چې د تل پرشانی مهرباني کړې ده. جلالي صاحب ستړي مشي، بیا هم مننه. د پخوانی جمهور رئیس په مرکې کې تاسو څه نوي وموندل، او د اگست په 15مه په هغه شکل د هیواد د پریښودلو دلایل یې تاسو ته هم قناعت بخونکي وو او کنه، او د ولس سره
موجود پوښتنه هم تر یو حد پورې جواب شوه ستاسو په نظر. تشکر. سلام در سه لیگ در لیگم. اصلا زما خبری زما دی شخصی نظر سرگندوانه کوي او هغه په هغو معلوماتو بنا ده چې زه ترې خبر یم، هغه معلومات چې ما سره نشته هغه بیل دي. باید دا ووایم چې دا چې دوهې خبری مقدمه دې ته جوړه کړله چې طالبان ترې ګټه واخلي په دې کې شک نشته او دا خبر په ځای ده، اما دا ټول خبری دفتن منځ نه دی راغلی. څو کلو خبره ده دلته، په دې څو کلو کې په افغانستان کې متاسفانه داسې حکومت رانغی چې په یو زړه، په یو فکر، په یو ستراتیژي باندې، په یو ملي استقامت باندې ولاړ شي. دولت سره ویشل او پاینځمای تصمیم گیری میکانیزمونه ډیر فردي و، نو ځکه خبره دا ده چې دفتن دا خبری منځ نه دی راغلی. په عین زمان کې اردو سمه اداره نه شوله. اردو په خپله په افغانستان کې ځینې خلک فکر کاوه چې دا فقط یو وسله واله ډله ده، حالانکه اردو یو نهاد دی، یو انسټیټیوشن دی، کلچر لري. کلچر په کلو د یو سمې ادارې او رهبری په اساس باندې رامنځته کېږي. دا ټولې خبرې دي چې څو کاله روان وو په افغانستان کې. نو ځکه د آخري غمجنه صحنه یو نتیجه دی او ورځو هم ده. البته په دې کې شک نشته چې دوهې پروګرام طالبانو ته ډېر امتیازونه ورکړل او په دې قادر کړل چې د پوځي لارې نه قدرت ترلاسه کړي. غني وایي امنیتي چارواکو د وتلو پلان جوړ کړ او دا یې ویل چې امنیتي چوکاټ نړېدلی و. فکر کوي چې د ولسمشر غني ژوند ته جدي خطر موجود و، لکه د ډاکټر نجیب چې له منځه یوړل شو؟ متاسفانه تر ټولو ستونزې په افغانستان کې یو غمجنه پېښه چې په افغانستان کې په دا څو کلو کې اردو ته توجه ونه سه، اردو یو سیاسي ډله ترې جوړه سوله. یو اردو چې جوړېږي، ما شل کاله مخکې په دې باره کې دا خبرداری ورکړی و چې د اردو جوړول درې شرط لري. اول دا چې مشروعیت ولري، په عین زمان کې د یو موسسې په اس باندې دوامداره د ثابت حکومت تر چوکاټ لاندې راشي، او بل دا چې مسلکي پوهه ولري، بچې کلچر ولري. له دې سره لوبې وشوې په ډېرو کلو کې. متاسفانه چې دا خبره چې دا وایي پلان یې جوړ کړی و، پلان به یې جوړ کړی وي، اما داسې پلان چې هغه هماهنګي پکې موجوده نه وه او نه د قوتونو چې د اردو په نامه یادېدل یا د پولیسو په نامه یادېدل یو سل جلا و، یو منسجم یا قوت نه و. نو اردو منحل شوه، موجوده نه وه، امنیت موجود نه و، آیا د دې خطر موجود و چې هغه وژل شي؟ البته دا خبره ده چې بیا هم ورته ورته وایم چې په ډېرو کلو کې فاصله د حکومت د خلکو ترمنځ زیاته شوه. دې خانانه طالبانو د پاکستان په مرسته استفاده وکړله او په آخري مرحله کې دوی جلا معاملې وکړلې په اردو سره، یعنی اردو په یعنی منظم متشکل شکل سره مقابله وکړه. جلالي صاحب، آیا تاسو دا احتمال وینئ چې پخوانی جمهور رئیس په راتلونکي کې سیاسي رول ولوبوي او که نوره د هغه دپاره د سیاسي ونډې مسله ختمه بولئ؟ دا په دې افغانستان په خلکو پورې اړه لري. که چېرته په افغانستان کې دیموکراسي راشي یا وخت انتخابات راشي، په خلکو پورې اړه لري څوک مني څوک نه مني. او هغه د دې خبرې د خپل شخص خبره نه ده، د خلکو خبره ده. بله، ستاسو په نظر به تاریخ هغه د څه ډول رهبر په توګه په یاد وساتي؟ یعنی نوم به یې په تاریخ کې څه ډول ثبت شي؟ او د نیک کارتر سره د خبرو علت څه کېدای شي؟ کارتر په خپله د افغانستان په قضیه کې هم څومره ښکېل و؟ البته په دې کې شک نشته چې په ټولنه کې مسؤلیتونه یو رقم نه دي، اما بالاخره مسؤلیت هغه اصلي رهبر ته راجع کیږي. دا خبره شته، اما متاسفانه دا چې موږ قضاوت تور او سپین کوو. ځینې خلک وایي چې ښه دي، ځینې خلک بد دي. په هر شخص کې هم ښهوالی شته، هم مشکلات پکې شته. خپله ښاغلی غني هر کارونه هم کړي دي په افغانستان کې، په دې کې شک نشته، اما په عین زمان کې اشتباهګانې هم ډېرې کړي دي. او تر ټولو لویه اشتباه یې همدغه وه چې داسې رهبري رامنځته نه کړه چې دستجمعي رهبري وي او له ټولو امکاناتو نه استفاده وشي. د تصمیمګیري یې حلقه یې ډېره وړه کړله او په نتیجه کې ډېر هغه امکانات چې په افغانستان کې موجود وي د هغو نه سمه استفاده ونه شوله. نو ځکه ښه او بد خپله خلک ته یې نه وي، تاریخ ته یې نه وي، مګر هیڅ انسان په مشترک په مجرد شکل بد یا ښه نه دی. هر څوک ښهوالی هم لري او اشتباهګانې هم لري. بله، ډېره زیاته مننه کوم له تاسو نه. کور ودان او په خپلو چارو کې د تل په شان بریالي اوسئ. شکر کوم، خوشحاله اوسئ.
تاګس په 15مه څه پیښ شول د جمهور ریاست محافظت یو قماندان چې د جمهور ریاست حقوقي سلاکار او د ولسمشر یاور همدی د امریکا غږ آشنا تلویزیون سره په دې شرط په دې اړه ځینې مهم معلومات شریک کړي چې هویت یې ښکاره نشي. د ارګ دغه جنرال زما همکار سید سلیمان آشنا سره مرکې کې د خپل اوسنی لکړاوه ډک ژوند او د جمهوریت سقوط د لومړۍ ورځې وروستۍ شیبو ته یادونه کړي. په دې ورځ باندې زه ونې مې بجې وظیفې ته لاړم. څاګ مې ولید یو نظامي علاق ما ولید ټولار کې د ټانګونو هر چې هر چپنګ کې دې داخل کې لیدل دا موږ پایرداري معلومه چې دې کې مکمل نظامي پرسونل ته موږ ځای کو ځای سي دا له چې ما ولید زه خپل ایرانو پاسم ته خدای د خیر کې صدا ته موضوع بلاندې جنزلانم د خپل دفتر خواته خپل دفتر خواته لاندې باز کارونه ته ما پر مربوط هغه کارو ته مشورو وکړه. نو او دفتر کوم دا دروازه به باز خلکو دا دوستان او همکاران دې موږ لا ټاک ټاک نو چې دفتر ته راغله راتو به له چورو جان ته خپل دفتر کې ناست جنرال صاحب حالات ډیر خراب وان د فایلونه کیږي او وزارت چارچا موسوی سړی دوبل سواله نیول ما ټول چې خبر مې سو خطا کېږي ما ان شاء الله تل وو سره رئیس به جمهورو د نور مسولین چې په دار کې دي دوی شتون لري دلته ان شاء الله هیڅ تشویش نشته. نو ما چارتونه دوی خلکو ته د سیمې غوښتل چې دوی ته ډاډګیره نه ورکړي دوی به بیا راتلل چې ډزو ته وګوره حالت خراب دی. بیا به ما دوی ته وویل چې تاسو له زغمه کار واخلئ سب له فدې نه کار واخلئ وګوره رئیس صاحب ستا دفتر کې ده له اوسه رئیس جمهور خپل دفتر کې ده نو تاسو وارخطا کېږئ مه نه راځي طالبان له د کابل له دروازو نه داخل ته نه راځي. موږ داسې په راپورونو کې اورو چې د پی پی ایس یا د ارک د جمهور رئیس شخصي محافظت د پاره چې کومه کته ده او کوم قوه ده په ارک کې ده دوی خپل لباسونه بدل کړي او ټول په شخصي حالت کې وو. چا ورته ویلي چې هیڅوک نشته حاکمیت او مشان نشته نو دینه چې تاسو ووژل شي خطر وي چې تاسو تسلیم شي یا څنګه تاسو په دې باره کې څه هغه وخت تاسو ته کوم حکم شوی چا د خوانه امر شوی او مثلا مخکې له ټولو بچو تیاری راغلی هر کې کېناست درې تیاری راغلی درې تیاری راغلی دوه پنځه لس وې چې دې تیارو ځتي پرواز وکړ. نو بعد له هغو نو کالي بعض خپل کالي وویستل شخصي لباس ځان په ځان کړ سلاګانې ورسره وې. نو بعض وویلې چې نه غواړو چې وسناخ په دې موږ د رہبری کی رئیس دی پی پی ایس پنجلا سر رئیس جمہور سرا محب سرا فضلی سرا تقریباً چلو نفر مسلم سے داخلہ ٹھاکو سرا وہ همیشه به هر که اول خبر کول دوی لاړ وسره. نو درې تیاری هغه څه چې په دې پرسونل وسره جای په یو تیاری کې او دوه کې همدا د امنیت شورا باز کازان مو خپل رئیس جمهور وو دا وسره لاړ. نو بعد له دې دوه پنځه لسو خلکو ځکه نظامي دریشګان ایسته کړې څوک نه وو چې دوی ته قومانده وکړي چې وروره تاسو نظامي دریشي واغوندی او کلک اوسئ خپل دفاع له چانه مونږ کړل دفاع خو مونږ د رئیس جمهور نه کوله چې رئیس جمهور وطن پریښود لا نور ځاتی مونږ دفاع دریشي چاته اغوسته و ځاتی د ټول ځوان په خطر کې و هغه هم ځاتی دریشي ګانې ویسته خپل شخصي کالي و اغوسته. تا خپل ژوند څنګه دی چې ته یې مثلا کار ته دوام دی ورکو وردنه کو څنګه دی وظیفه پریښودل یا نه د پریښي څه حالت کې جناب آشنا صاحب چې تاسو په افغانستان کې خپل وطن کې نو وظیفه خو مان په دلسن د هغه وظیفه د تی لار خپل وظیفه پسه یو تنا زنه چې د افغانستان مسله او قوار ټول ختم شو دي چې پورته پاتې نه شو
هغه شلکلن حکومت هغه خیالونه چې هغه امیدونه چې د افغانستان خلکو درلوده هغه په اوبو لاوس. نو تقریبا دغه څلور میاشتې کېږي چې زه خپل همدې وطن کې اوسم، افغانستان کې داسې ژوند کومه د خپل اولاد سره لکه د بندیانو ژوند. زه تقریبا په دې څلور میاشتو کې حتی یو وار داسې د باندې نه یم وتلی، یو وار. نو دغه د ما الله د هغه چې نکتایي به م تړلی او پاک سوتره به ګرځېدو دغسې په دغه حالت یم چې دا اوس مې کوي. نو ما سره د ما بچانو هم جزا ولیده، ددا بیچارګان امتحانونه پاتې شو، مکتبونه پاتې شو، ما سره مکمل بندي په کور کې پراته دي. له دې نه هغه کېږو ډارېږو چې که دوی وځي ورته چې پلار دې چېرته ده. د اګست په 15مه کله چې طالبان کابل ته ننوتل په لسګونه زره افغان کورنۍ د امریکایي ځواکونو او نورو متحدانو لخوا له افغانستانه د تخلیې په پروسې کې وویستل شوې. له هېواده راوتلي ځینې افغانان دغه پروسه له مرګ څخه تیښته بولي. دغو کورنیو هر یو تر شا ډېرې کیسې پرېښې دي. د عبدالکریم سالارزي کورنۍ یو له هغو دا چې د شپږ دېرشو بچیو پلار له افغانستان نه تر امریکې څنګه رارسېدلی دی، لنډه کیسه یې د نوشابې آشنا په رپورټ کې اورئ. د دې مشهور قمندان د وتلو کیسه هم د لسګونو زرو نورو افغانانو په څیر له دردونو او کړاوونو سره مل ده. وضعیت خراب شو او حالات داسې شو چې موږ دې ته مجبور شو چې نور د ملک پرېږدو او تیزون. نو موږ زما ډېر غټ فامیل دی، زه درې ښځې لرم او تقریبا شپږ ډېر بچیان لرم. خو هغه دوه ښځې په ولسوالۍ کې وې، په خپل کلي کې وې، او دا یوه په جلال آباد کې راسه وه. د هغه دولسو بچو شم، د دې سمدسې رالو کابل ته. کابل ته چې رالو میدان وایي ته، هلته یو پنځه شپې وکړلې، خو هلته وضعیت ډېر خراب و، ځکه چې هلته امکانات نه و. حکومت هغه شته امکانات چور شوي وو، د نوو څه زمینه سازي نه کېدله. د شپږ دېرش اولادونو پلار پوه نه و چې د کابل میدانه بهر ته د وتلو په درشل کې به څه ورپېښېږي. یو ماشوم راته مریض شه چې هغه ماشوم هملته هسپتال کې پاتې شه، یو بل زوی مې د هغه په یوازې پاتې شه. د سالارزي په وینا د وطن نه د جلاوالي د درد سره سره بیا هم خوشحاله دی چې په هیواد کې له ورپېښو خطرونو نه خوندي ځي ته راغلی. خو له هېواده د وتلو پر لارې د ورسره اولادونو خورېدل او راتلونکي کې د بیا یوځای کېدو نامعلوم برخلیک ډېر ځوروي. خپه دی ټول پسې مورې منګه واړه هغه خپلم ستومانه دي ډېر زیات، ځکه چې یو خو د وطن نه داسې جلا وطنه شو، او بل په خپل منځ کې دوه درې زګیا شو، تیکا تیکا شو، چې یو زوی زما اوس په اوریجینیا کیم کې پاتې دی سره د پامیلا، دوه هلته پاتې دي، موږ دلته رالو څه په وطن کې پاتې شو. نو هغه د وطن هغه خو یوه برخه د کار وه چې زه خو ګډوډي راله، او هر څه داسې پاتې شو پاتې شو. دا چې په دې لارو کې تیکا تیکا شو، نو دې د هغې نه ډېر زور بیا نه راکه، د هغې نه دې ډېر وزورولو. دوی واړه نر ښځې د هغه غم نه راته بیا دا ډېر درونو چې اوس تلیفونونه کوو، رابطې کوو چې څه به کېږي او څه به کېږي. اوس موږ په خپله آینده هم داسې نه پوهېږو چې لږ ایسته به څه کېږي. دا څه چې تیر شو دا خو تیر شو، چې را روان به زموږ برخلیک څه شی او څه به کېږي، زموږ په حق کې به څه تصمیم نیوی کېږي او کله به یو ځای کېږو. سره له دې چې پلار د نامعلوم برخلیک او د کور د خورو ورو غړو د بیرته یو ځای کېدو لپاره اندېښمن دی، ځوان فرهاد بیا امریکې ته په راتلو خپلې راتلونکي ته خوشبین دی. هو ډېر خوشحاله یم چې امریکا ته راغلی یم او زده کړې وکړم، تعلیم وکړم. اوه کلن عرفان چې د ناڅاپي ناروغۍ له کبله په نیمه لار کې له کورنۍ نه په روغتون کې پاتې و، اوس د دوبۍ په کمپ کې د خپل مشر ورور سره چې د ده لپاره پاتې شوی و کورنۍ سره د بیرته یو ځای کېدو په تمه شپې ورځې سبا کوي. خو کوچنی ارمان بیا په امریکا کې د خپل ورور سره د بیا یو ځای کېدو او ورسره د لوبېدو ارمان جن دی. امریکا ته چې راغلی یم پارکونه مې ډېر خوښ دی، زه د خپلې خویندو ورونو سره پارک کې لوبې کوم. کاشکې ارفان ورور مې راغلی، ما ډېر یادېږي چې لوبې هم کړی پارک کې. سالارزی چې ډېر خلک یې د قومندان په نوم پېژني،
د هغه په وینا له کلونو راهیسې د وطن د دفاع په خاطر ټوپک په اوږه ګرځولې. هغه وایي په ناڅاپي توګه له هېواده د تېښتې او د نیمایي نه زیاتې کورنۍ جلاوالي ته د اندېښنې سره سره هیله لري یوه ورځ هېواد کې پاتې بچي له دې سره یو ځای شي او خپلو درسونو ته چې د طالبانو د تهدید او ناامنۍ په وجې نیمګړي پاتې وو ادامه ورکړي. دا د هیچا په خپل زړه نه زیږي چې یا خپل ناموس دسې بې سرنوشته پرېږدي او یا خپل بچي دسې پرېږدي. دا چې دا خو د حالاتو دې ته مجبوره کړو چې داسې وشو چې موږ دغه وخت سوه ته لاسرسی ونه شو اوس به امکان نه وي. د دې خو موږ کوشش د دې کوو چې که وشي نو چې موږ خپل دغه پاتې بچیان داسې یوې ساحې ته راولو چې هلته خپل دغه آینده ژوند او زندګي جوړه کړي تعلیمونه وکړي علم وکړي او لږ په قلاره ژوند وکړي. ځکه هغه اوس هم د ډېر تشویش او تهدید او مشکلات سره مخ دي. یوازې دا نه چې موږ به تشویش کړو هغه هم په دې تشویش کې دي چې په شته پلار کې موږ بې پلاره څنګه پاتې شو او بې سرنوشته پاتې شو. د هر څه محتاج دي مجبوره دي چې زما بچي ما ته راورسي او زما زړه جمع شي. هغه چې پاتې دي خو پاتې دي دا چې په لارو کې پاتې دي چې دا خو زما سره یو ځای شوي وي. دا مې غټ ارمان هم دی او تشویش مې هم ډېر زیات دی. دې ته ډېر زیات پریشان یم چې دا بچي مې یو ځای شوي وي. دا ننګرهار د دوهمې صفري قطعې قومندان سالارزی دا مهال د خپلو یولسو بچیو او میرمنې سره په هوټل کې ژوند کوي. هیله لري زر تر زره په لوی کور کې استوګن او نوی ژوند پیل کړي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د هغې اعلامیې له مخې چې د دسمبر په 14 خبره شوه پکې راغلي چې په تیرو څلورو میاشتو کې 4,000 انتقال شوو افغانانو له ډلې د 8 کسانو اسناد تکمیل شوي، له نظامي کمپونو وتلي او په امریکا کې خپل نوی ژوند پیل کړی دی. نو شاب آشنا، امریکا غږ، آشنا تلویزیون، اتلانتا، جورجیا. او د دې ناخوالو په ترڅ کې د ژمي کړاو په افغانستان کې د ژمي پر رسیدو سره ډېرې کورنۍ د ژوند اساسي ضرورتونو ته لاسرسی نه لري. افغانان د خوړو د کمښت نه شکایت لري، نو په دې اړه هم چې مهمه مسله ده دغه رپورټ ته ستاسو پام راګرځوو چې زما همکارې نظرانې یوسفزی چمتو کړی. د جمی پر رسیدو سره 15 کلن رضیا د 15 ماشومانو مور چې په منی کې د بامیانو ولایت په وغار کې د خپل کور د توده ساتلو لپاره پاړي او خاخونه راټولوي په دې اندېښمنه ده چې څنګه به د سکال د کم خوراکي توکو سره ځان وساتي. زما د میړه کار نشته. هر ورځ د کارمندلو لپاره بازار ته ځي. د خلکو د وریجو او وړو بوجۍ وړي. ځینې ورځې 500 افغانۍ پیدا کوي او ځینې ورځې نه پیدا کوي. هیڅ کارونه نشته. د رضیه د کیسې په شان پوري کیسې په افغانستان کې چې سختې وچکالۍ ځپلي په زیاتې دودي مخکې له دې چې طالبانو د اګست په میاشت کې د اشرف غني حکومت نسکور کړو د افغانستان اقتصاد تر ډیره په بهرنیو مرستو تکیه کوله. نړیوالو او امریکا د طالبانو د واک د اخیستلو نه وروسته خپلې مرستې ودرولې. ملګري ملتونه اټکل کوي چې نږدې 30 میلیونه افغانان چې د افغانستان شاوخوا 55 نفوس دي د ډېرې سختې لوږې سره مخ دي او نږدې 9 میلیونه د جمع پر رسېدو سره د کاتې د خطر سره مخ دي. بامیان د افغانستان نه بهر د بودایانو د ځایونو لپاره مشهور دی. شل کال وروسته د هغه چې طالبانو دوه لوی مجسمې چې یو وخت په لوړو میدانونو کې لیدل کېدې ونړولې. په ژمي کې هوا سخته سړه شي، د تودوخې درجه منفي ته ورسیږي. په ژمي کې کارونه روکیږي خو سیمه لا د مخه د ستونزو سره مخ وه، ځکه چې د طالبانو د واک د نیولو نه وروسته دلته د سیلانیانو راتګ بند شو. په داسې حال کې چې شخړو دوام ولرو د سید یاسین موسوی په څیر خلک ډېرې ژورې اندېښنې لري. سید یاسین موسوی د مارکیټ پور ورکوونکي دی چې عاید د 150 افغانۍ د ورځې راښکته کیږي. مثال کې په ژمي کې موږ معمولا هغه څه چې موږ ورته اړتیا لرو د نان بایانو نه په پور اخلو او دوه یا درې میاشتې وروسته چې کارونه خشي پور بیرته ورکوو. خو لوی بدلونونه راغلي د هغه وخت راهیسې چې طالبانو واک نیولې هیڅ کار نشته. بای لوړې شوی خلک له هیوا د وتلی موږ ته هیڅ هم نه دی پاتې. اته 50 کلنه کونډا کبرا هسه کوي چې د یوې کوټې د تودو ساتلو لپاره توکي ومومي. د هغې کورنۍ اته غړي لري. خو به موږ زره زمنګ وضعیت لا د مخه خرابو. موږ د خوړو لپاره اوریجنل لرو.
هیڅ هم نه لرو. از قبل کده وضعیت د پخوا په پرته له خراب دی. هیڅ کار نشته، خرڅلاو نشته، خلک بیروزګار دي. هر چا خپل کار له لاسه ورکړي او د هر شي بای لوړه شوی ده. ملګری ملتونه پر له پسې د نړیوالو نه د افغانانو سره په دې سختو وختونو کې د مرستو خواست کوي. نظرانه یوسفزی، آشنا ټلویزیون، واشنگتن. انتظار پای ته ورسید. ترنو لیدونکو او اوریدونکو، تاسو کولی شئ د امریکا غږ تلویزیونی او رادیوي خبرونه د یاسات ساتلایت له طریقه وګورئ او واورئ. د نوي ساتلایت له لارې تاسو د آشنا، اتصال او کاروان تلویزیونی خبرونه کتلی هم شئ. د امریکا غږ د افغانستان څنګه خبرونه په 409 شپېته چینل او د آشنا رادیوي خبرونه په 408 شپېته چینل کې اوریدلی شئ. لملتیامو د تل پشان مننه. اولدی هم مننه کو چې تر اوسه پورې د امریکا غږ آشنا تلویزیون پښتو خپرونې سره ملیات. نړیوالو مسایل تر ازو د متحده ایالاتونو یو جګ پوری چارواکي پرون د دسمبر په 9مه وویل چې د امریکا جمهور رئیس جو بایدن او د روسیې جمهور رئیس ولادمیر پوتین نن د پنجشنبې په ورځ په تلیفون کې سره خبرې اترې کوي. د دغه امریکایي چارواکي په وینا جمهور رئیس بایدن هڅه کوي له روسیې سره رامنځته شوی تاوتریخوالی چې د اوکراین په پوله کې د روسیې پوځیانو د ځای په ځای کېدو له امله رامنځته شوی دی د ډیپلوماسۍ له لارې هوار کړي. دغه امریکایي چارواکي په وینا د یادو مشرانو ترمنځ تلیفوني اړیکه د روسیې د جمهور رئیس ولادمیر پوتین په غوښتنې په داسې حال کې کیږي چې ټاکل شوې ده د یادو هیوادونو استازې د 2020 کال د جنوري په 10مه نیټه په ژنیو کې سره یو ځای شي. بل پلو هندي چارواکي وایي چې د هند امنیتي ځواکونو نن د پنجشنبې په ورځ په کشمیر کې په یو لړ عملیاتو کې شپږ وسلوال ووژل او د دوی یو سرتیری هم خپل ژوند له لاسه ورکړی. روان کال د دې توندلارو ډلو په ضد عملیات د ملکي وژنو له زیاتېدو وروسته دوام لري. د هندي کشمیر د پولیسو مشر وجی کمار وویل چې دوه پاکستانی وسلوال او د جیش محمد توندلارې ډلې څلور سیمه ییز وسلوال وژل شوي دي. هغه زیاته کړه چې د هندي پوځ یو سرتیری هم په شاوخوا کې د ټوپک په جګړو کې وژل شوی دی. هند له اوږدې مودې راهیسې په پاکستان تور لګوي چې له 1990 لسیزې راهیسې په کشمیر کې بد امنۍ ته لمن وهي. اسلام آباد بیا دا تورونه ردوي او وایي چې د کشمیر د خلکو د خپلواکۍ او د مورال د لوړولو دپاره د ډیپلوماسۍ له لارې د دوی ملاتړ کوي. د دې ترڅنګ بیلابیل مهم لرغوني آثار لکه د شیشې لوښي او د خټو نه جوړ میزونه چې په دې وروستیو کې په عراق کې کشف شوي دي د پنجشنبې په ورځ د لومړي ځل لپاره نندارې ته وړاندې شول. سیمه ایزو او بهرنیو مامورینو او د لرغون پیژندونکو لخوا له بیلابیلو سیمو نه د سلګونو توکو په موندلو او راایستلو کې په دغه عملیاتو کې برخه اخیستې وه. د متحده ایالاتو، ایتالیا، فرانسې او آلمان کشفي ټیمونو د محلي ټیمونو سره یو ځای په دې ماموریت کې مرسته وکړه. د عراق د کلتور، سیاحت او لرغون پیژندنې د چارو وزیر حسن ندیم وویل چې په دې وروستیو کې تر 2000 زیات آثار راایستل شوي چې د عراق د موزیم په شتمنیو کې به ور اضافه شي. په هنري آثارو کې د لوښو داسې ټوټې هم شامل وې چې د 4000 کاله د مخه د لرغوني سومري تمدن تاریخي لیکنې هم پکې لري. او په هند کې خورا مشهور افغان الاصل هنرمند عدنان سمی چې په افغانستان کې زیات شمیر مینوالم لري د خپل ټویټر پر پاڼې د طالبانو د وروستیو کړنو په اړه غبرګون ښودلی. هغه یوه ویډیو خپره کوي او وایي چې پکې ښودل کېږي چې طالبان د موسیقۍ آلات له منځه وړي. هغه د دې عمل په غندلو لیکلي چې جاهلان دوی په دې نه پوهیږي چې دوی یوازې د موسیقۍ آله له منځه وړلی شي، خو د موسیقۍ سره مینه چې د خلکو په زړونو کې چې د موسیقۍ کور دی او د انسان په روح کې هم خاص ځای لري نشي محوه کولی. هغه وایي موسیقي هغه ژبه ده چې خدای تعالی هست کړې ده. او په همدې سره زموږ دا پښتو خبرونه هم پای ته رسیږي. له تاسو نور اجازه وړو، خو یادونه کوو چې سبا ته زموږ د کاروان او د دیرش د خود پروګرام لیدل مه هیروئ. زموږ ویب پاڼې ته هم مراجعه کولی شئ. نو له تاسو اجازه غواړو، شپې ورځم په خیر. الله مو مل.